أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. دریم سفارہ سورہ آل عمران آیات نمبر 57. شان نزول دا آیات دارے دا نجران نسوارا شپیت کسانو د خپل عقیده د ثابتولو د پارا د نبی صلی الله علیه وسلم خوا ته راغله. دا خبر کولا چې عیسی علیہ السلام دا د الله بچی دی، ابن الله. اول وی ابن الله دی ځکه چې الله عیسی علیہ السلام ته وی کلمتو، دا د الله حکم دی. وروح منو د الله له طرف نه دا روح دی. معلومه شو چې وی دا د الله ټوکړه ده. او کله کله وی جمع سره الله ذکر کوي، مراد تینا عیسیٰ علیہ السلام و اللہ و حضرت مریم دی. دارنگی دا عیسیٰ علیہ السلام و جزاد دی ہم دا سورت دا سلگا خوب ہو رہے دا عیسیٰ علیہ السلام و جزاد آغا موجزات آغا دیر ناشنا ناشنا دی. آیات نمبر دے 49. ورسولاً الی بنی اسرائیل، او ګرځولې دې مونږ لرا رسول بني اسرائيل او تا، او دا به ان بهشک ز قد جئت کوم مارات کړي تاسو ته به آیت من ربکم، فغد لعل باندې د طرف درب تاسو نه اوس معجزات. ان اخلق لكم بهشک ز به جوړو تاسو د ایمان د پارا مينت پینې د خټونه کهای اته پرې پشان د مارغه. فانفق زب پوکیوام پاغے کے نوکے گیبا توائرن مارغا الوتن کے پخوکم دا اللہ. اگو رہے مارغا بجوڑ کم دا خٹینا بیا بگی پوکیواما بیا پاسی زیبا یو موجودہ او دیو تی خاپیرک گختلے او انشاءاللہ بیادل تباس کو چی خاپیرک کو لی گختو. دویم کار سرے دویم موجزہ و ابرئ الاکمہا زجوڑو ما الاکمہا مرزادڑون والابرس ابرگی والا سپین داغن والا و احی الموتا جندکم بمڑی بی اذن اللہ. مڑی سوک مڑی شیع و وصیت نیکڑی عیسیٰ علیہ السلام بوتوی قوم اذن اللہ پاسا اب ادرید پل وصیت دیو کبی اب مرش مور نچڑون پیدا شید علاج عموماً نکی گی ڈاکٹران تیم لاچارک وزه علاج وکوم. هغه برګی والا یو هغه چې پاغه سپین سپین داغونه په دې بدن کې یا تور داغونه په دې څرمن کې راښکار شي په دې علاج ډېر کوي. نو دا چې زلال دسی و مې دا به جوړ شي. او بل وانبئکم بما تاکلون وما تدخرون، خبرون به تاسو په هغه خوراک باندې چې تاسو خوړلی او آغا چی تاسو خزانه کڑی بخولو کورنو گی. چلی قوڑلی بار تراو ہوتی زیم جدا شریف خوڑ تک ڈیم سے ویچی ما دیسی خواہ قوڑل لیو غزیم جنی دی. دا عیسیٰ علیہ السلام معجزات تی دیو او گور ادا کرنو چکے آغا کو الہی عیسیٰ علیہ السلام آغا الہ دے اللہ دے. حالاً کی کتاسو دے آیاتون تو سوچو کئی پاری او معجزہ کیوئے بی اذن اللہ بی اذن اللہ بی اذن اللہ دا اللہ پا حکم زید سم نشم کولے خدا اللہ پا حکم مانی بکیلی ندیوے ہو گو رہا دا اللہ کتاب کی دارا غلی اللہ آیات
کریمه نازل کو حاصل د آیات دا چې دا الله په کتاب کې دوه قسم آیاتونه دي. یو هغه آیات ته چې دغه معنا مضبوط دار سره کوي اقیم الصلاۃ واتو الزکات منز کا روزه نسر سره کوي. دا ځي آیاتونه چې په دې آیات سره کوي ان الله علی کل شیء قدیر الله لا اله الا هو الحي القيوم. خود ویم قسم دا اللہ پا کتاب کی دسی آیاتو ندی چاگیتا متشابیات تو جب آغیر زڑا نموی دا غیر دو معنی یاو معنی اخکار ہے او بلا معنی پٹ ہے نتب آغیر معنی نکوئی گی چلے دیسا معنی دا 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 متشابیاتو ندی لکہ دا اللہ رب العزت دفار چا قرآن کریم کی اسماء ذکر شوی نی دا اللہ رب العزت دفار لا ذکر شوی دے مخ ذکر شوی دے کم چلا اللہ دا شان سر خائی من دا غینا لاچار ایو دوائینا کم چی دا اللہ دا شاک سر خواهی دی حروب مقتعات دا گو رئی من دے بمانت سب کوئی دے سمانی دا دا متشابیاتو ندی زکاو تو قرآن کی ابن راغلے دا عیسیٰ علیہ السلام ببارکے ابن زویتا نوئی ابن یوازی زویتا نوئی ابن خوبڑیر مانو سر رازی سورہ مائدہ گو رئی آیت نمبر 18 شپگم سپارا سورہ مائدہ آیات نمبر 18 وقالت الیہود والنصارا نحن ابناء اللہ و احباؤ وقالت الیہود و ایہودیان والنصارا و نصارا نحن ابناء اللہ من دوستان دا اللہ جلد ایبان دامانا دا جب انگزامن یوں منگا دوستان دا اللہ یو واحباو منگ نازولی دا اللہ یو او دا تفسیر دا دے دے دا احباو تفسیر دا ابنا دے منگا دوستان دا اللہ یو نازولی دا اللہ یو نگولا دلتے ایبن ذکر کرے گا خورمانا دا محبوب سرا دا قریشو جناکو بوی نحنو بنو تار نحنو بنادو توارف نمشی علن نمارف من دا تاریخ بچیو لوریانیو او مراد تاریخ نا آغا تاریخ سطورے آغا سطورے النجم التاقب آغا سطورے چپڑکی دنکے من در سبا سطورے ویو من خدا سے پڑکی گو لکا در سبا سطوری تاقی نا چپائی دائی نمشی علن نمارق او منگا تلل کو علن نمارقی مبالغتون واندے ازی نزو بالغتون ادخلکی باقی لپاسزو نزبی نالیو نمشی علن نمارن امام بخار رحم اللہ بابی خوض لے دے اگا باب کی دا دی آیا یو سڑے پردی بچی تا دا ویلے شچی بچون گوٹیا یا بو نہیں امام بخار رحم بابی خوض لے دے محدثین ہوئے آو بل سڑی تا ویلے ش اللہ رے باندی معاشم روانے منگوئے بچوڑیا چل پسی بچوڑیا سکے آنس رضی اللہ کرو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بونیا یا بونیا بچھوڑ گوٹیا چار قتل ہے خلق دمینے و دا شبقت تا پارا ابن ذکر کئی دا مطلب منہ جدار دزوے دے دزوری ندر چی ابن دے دغا مانای چی تتیاخ لے ابن خو خلق پردی تا ہوئی اللہ کا بچھوڑیا چار دزے بچی اتسکے لکہ عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ ابن روئل لنہ ابن پر مانا دا محبوبا و دمینہ دار سر دے زمان محبوب دے زمان خوف دے هو الذي الله غزات انزل عليك الكتاب نيادا دا آیات نازل شوئے رہے دفت شوئے یادا مخ کے اللہ دا جسم باز ذکر کو هو الذي يصوركم في الارحام شکلو ادھر کرو دا سلالا پرے ہم انہوں کے نو دا جسم باز اوز بیان دا روح کئی جسم خردو جسم نہ جوڑ لے یو جوڑ لے دا ڈانچے نہ دا ڈوک نہ دا وقی نہ ویم دا سانا جوڑے دا روحنا دل دو دا روح باز کے دادنا خراب نشوی هو اللذی اللہ غزار دے انزل علیکل کتابا چی نازل کرے دے بتابانی کتاب منو بازے ددی کتابنا آیات محکمات آیات ندی چی مضبوط مانے والا دی خکار مانے والا دی ہن دغا آیاتنا ام الكتاب اصل کتاب دی وَأُخَرُونُ مُتَشَابِحَاتٌ پٹی مانے والا دی متشابِحَاتٌ دعا
دومانو مالا دي متشابهات مانا واضح ندا سڑے پا اشتباه کی غرزه فاما اللذين پسار چی آغا کسان دي فی قلوبهم چی پزرون داغو کے زیغن کو گوالے دے فیت تبعونا دیو تابداری کئی ما داغا مانے تشابه چی پٹوی تشابه چی پٹوی منو ددی مانے نا ابتغال فتنتی دفارا دلتول دفساد وابتغا تاویلی او دفارا دلتولو دغلط مانا داغی تاویلی دا مطلب داغی یارا ویلدی بس مطلبی یارا جدا بیتسل ہوئی قلار شکا ساس بگئی کسل کار وما یعلمو نپوئیگی تاویلو پس صحیح تاویل بانی اللہ مگریو اللہ دیتا وقت پہ لازم ہوئی او دا وقت حضرت عائشہ حسن بصری و امام ابو حنیفہ پدیسی بھائی کے اس اقوا بجدا ہے ور راسخون مضبوط بالعلم بعلم کے یقولون واید آمنا بی من ایمان نہ ولے پدے ٹول بار نے بی پمانو زلہ بان آج اللہ نازل کرے من بی ایمان دے کل من عند ربنا تول دے طرفا درف زمون ندی وما یذکرون نسیان قبلے الا اول الالباب مگر خواندان دا عقل عقل بچا کی وہ ادا اللہ کتاب دے دے سیمن دے دقت سیمن دا بگی نہ وے جدا چا وی لے دا سن دے دا سن نہ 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 تے نبی خبر ہے تو سو کہ انکار نہ کہ خود صاحب تے شی جدا دا نبی خبر ہے منگڑے دے قصے نے دا قران پایا آیاتوں کہ خود سر چکلش پڑش نہیں چکے والے آر چچی دا بمانے وے دا اللہ کتاب او دا اللہ پا کتاب کی چیز معمولی را دو بادا لوگو خراب ہے دے بس سرین زگر کردے دے حجاج ابن یوسف وی وی ایچ چاماتا پستر کو کستر گی نبی را کردے خودی او قاری نہیں ری دلے چاہتا پوستو کوئی دا قاری نہیں سنگی ری دلے یارا بے آرہ بانی زور ہو رو سنگا بے ما بسی او یہودی را ہے چی تاسو سو ہے جد اللہ کتاب دے امام ارتوی ها ویجا دا اللہ کتاب سنگ نده ویتا سوچی تورا تاوی انجیل نمانی نمدہ نمدہ نو حجاج ابن یوسف کو تاوی سکو تورا تاوی انجیل منم خواسلی پیدا کر نو زمان دا خواسل کتاب دے ویدا ما سنگ نده حجاج ابن یوسف دا دیر ماہر او لغت دے انا ملام دے و دے دا خپل ظلم دا وجن چی خلقو پی زیادے کڑے دے ظالم کرزی دے دے ظالم نو داول کړه خو خو خان کو به ظلمونه او کړو او کړو جو نه سبب دې سي هات تور اسې چې یو لاک شل ترا یا یو لاک هغه کسان چې تابعین به خپل لاس اعلان کړی او چې کله مل کېدو نو شل زره کسان د بجیل کو چدا بوول نو تابعین لولو تابعین او چا تاسو کو دا ولې وې دې انسان نه چې دا وینې زما له خپل نه زړه دې دوم رکلک شه حجاج ابن یوسف فرتوی وی عملی پیسہ لا وو کوی سن عملی پیسہ لا وی تب دا اللہ کتاب ولی کو زو تخپل تورات دی انجیل ولی کو زو خپل ولی تب خپل او کرا دو بدل وکاو زو بدل اللہ په کتاب کرا دو بدل وکاو پته وی لگی کستا په کتاب کې چا وی کتاب کرا دو بدل کړل زمنم چې دا تورات او انجیل اق دی او کنا نو بیا ورسره سره سود الله کتاب نه دا ځان جوړ کړل دغه هغه تاسو ګډ وډ کړل او یې سم یو چل وکړ ویته بچو زبو دې الله په کتاب کې راځو بدلو کوم څه پته ولګي او یې دون دو دو راځو بدل نه کوم اجازه دې شو ډېر خوشاله سورہ کاف راوړو او د سورہ کاف یو جمله وګدم نه هغه جمله کې دې سيدي خضر علی السلام او موسی علی السلام د خلقو خال لاړه او قوم ته یې موږ ډوډۍ راکړي قران کې واقعا دا فابو ايو زيفوهما هغه انکار چې موږ ډوډۍ نه ور حاجات ولګي دا فابو نه دا با کټ کړه او د دې نه تا جوړ کړه وی فاتو ايو زيفوهما راتلو کړه د دواړو ته چې خلق له مل د دواړو پیغمبرانو نه ډوډۍ ور کړه دا ابو نه اتو جوړ کړه یو ټکه دی معمولی خو یو نه لاندې ټکه دی نقطه او دا یو نقطه ده کټ کړل لباځي به دواله هغه ته راځي يهوديانو مدرسې ته لا
اغه خپل کتاب خپل نه راغس نه پویدو انجیل واغس خپل نه را ابوانه شو چې په دې کې چا څه کمپلیټ کوي چې لیکل دي بیخا بیرازه اوس مسلمانانو مدرسې ته وو دا د الله کلام دی دې سره چې څوک سکه کنه داغه غا دوکه او خیانت کوي تاریخ دا زورور کتاب اغه ورکو یو مدرسې کې یو عالم یو طالب له ورکو یو قاری سیبلا بیجی دا الله کتاب دی درته اچھا واغه سو چې کولاو جو دقا زیر واغو فا آواؤ ایو ضعیفوه ما نی فا آتاو ایو ضعیفوه ما جو کرو اگا آبن ملگر دیر دیر قرش دا آیاتو نوا اچھا آیاتو نوینو آتاو فا آواؤ ایو ضعیفوه ما دا دیر سوا قتل اور دیر بد بدو تو قتل بل نی تا بوسک ویتراش اگا جی دی آیاتو نو تورس سے وی فا آواؤ ایو ضعیفوه وی تو خوب آتاو لیکن حجاج ابن یوسف سیو قتل حجاج بن یوسف ضرور سره دا قاری سی ورته وای ک قصدن د لیکل چې په ځای دی نیمو او کنا غلطی نه نشوي او چا د لیکل نو خبره کو حجاج بن یوسف ټول په پیدا به دا چا نه نه یری دل خپل دی قاری سی نه یری دل نو حجاج بن یوسف ورته وای نه جی قصدن کړل خو یو وجه وې څو وې ما دی يهودي ته خدا چې زمون دادا د الله کتاب دی یو نقطه چې پکې بدل کړو پته لګي یو یو او استاد دادا الله کتاب نه دی کدا د الله کتاب وې ته پکې نقطه بدل کړه به کې اته نو بدل کړی چاته پته نه لګي دادا الله کتاب زورور کتاب نو پتې کتاب کې بدلون څوک نشي کولای ته ځاله به کې څوک نشي ویل یو سړی وی ویدہ خدا اللہ کتاب آسان دے قرآن کی القارعہ کم القارعہ وما ادراک من القارعہ دا سگران کار دے الفیل ما الفیل وما ادراک من الفیل ذنب قصیر و بدن عظیم دا آسان کار خرطوم قصیر خرطوم طویل ویاد دوی القارعہ ما القارعہ قارعہ سی شیئے دے اتا تا چا خود اللہ قارعہ دا زم جوڑو لے شیئے حتیت سی شیئے دے اتا تا چا خود اللہ چا حتیت سی شیئے دے لکی لن ندا خرطمی اوگر دے لای کسی په د نړۍ دا سړی غټ دا زم جوړول شي هغه وی راځه د غره یو سړی دا مسلمانم نو دا ورته ته وخت کېدا ځکه په غره کې هغه جمع پاکي نو دی یو ورته وی القارعه تم القارعه دا سورته ورته وی او د دې څخه کاته سترګو نه وخت کېږي خو دې بل ورته وی دا الله یو بل سورته دې په کلام کې ته وایا وی الفیل ملفیل وما تعبدا من دا الله کلام ای ولی وکم خوان اوران چې په دې مخکنی صورت کې لسته بده کېست دا تر ځان جوړ کړل دا د الله کلام نه دی دا الله د کلام غوړاري پته لګي څو مخ کې مونږ کوي او خطا شي خو له کوم پته لګي شاید نه دفات خو باران جوړ شي غلط دی دا ولی زکه چې د قران حافظان زیات دي د قران عالمان زیات دي حفاظت الله کړه کما او تا دا دین نو ای چې موږ دې تناسي ور دې خدمت کو جو قران مې جو بچي او کړ ته د سره ونه کې د دې د خدمت جدا مخلوق الله پیدا کړی فرشتي دي ته د سره ونه کې اقا مخلوق دې قران د سر نقطه مې شي کوله نږدې کې دې ورته نشي زکه وای و ما یذکرون نسیات نه قبل ای الا اول الالباب مگر خواندان د عقل اوس چې یو سړی راشي او تا په یو مسله کې دوکا کوي او تا ته غلطه خبره کوي ته به څه کوې نو دوه طریقې دي یو خو هغه سړی چې زورور نه خپل جواب کولی شي چوپ څپېړه ورکولی شي یو هغه سړی دی چې زورور نه دی نو بیا به د الله نه دعا غواړه چې الله خرابوي نه عمر رضی الله تعالی ته ورو خلیفه دی ګورنر یې مقرر کړی و دا ګورنر په ځای کې یو سړی پیدا شو خلقو نوې تپوس کاو وی اسمان د سره جوړ شوی دی هغه څه پته دی قران کې وخه قران کې دانش وی زما کله سره جوړ شوی دی غرونه د سره جوړ شوی دی وغیرہ شورو په کول ا گورنر وی دا پته ماته وی دا الله کلام نه هغه عمر رضی الله تعالی ته خطر اولی له وی دې یو سړی راغله او خلق گمراه کړي زار د عمر نه رضی الله تعالی وی راول کسانو ته والا کرای والا چراوس عمر رضی اللہ عنہ دې تاسو کوي د دې خبره دلته کې چوي وی او وکمستل جلاته
اسی تاسو چې عمر رضی الله عنه د شخصیت یو کوړه ور سره او د دین په واسطه سره وي او د دې ملانو و سره سری یو پټ او چې د دې بدن نه راوینه روانه شو لته ول ور کړو راځي ته واجو درې ورځې تیر شوې بیا راو باسه اپ قزاینې ول اول چې کوم خېګونه نیولې بیا دې ویني شروع شوې بیا په لته و وېټې درې ورځې بیا اغه چراو دلر نه چرکړه وی خلیفہ کوټنی مینه ما مرګه قسم می ری په الله کبیا می د خپلن ګوند زما توبه ده دا یوه په خپل خلافت وکړه الله یو بس کرشچان شو کوله په دین کې اوس وار زړه دې ځان نه دین خپل مسلې جوړ ځان جدا نه تاسو ګاله کدا خو مسله نه ده وای مړه دین خو یو لوی دریا د جماعت لخته وي سړي چلو شو دا ستا بل دریا ده دا خدا الله کلام دی په دې کې مرزان سن اخره نه کې په دین کې به ځان نه اخره نه کې مساله ته نه ده معلومه ده چې نه تاسو څنګه د شرم خبره کوئ مساله ته معلومه ده او ته په عمل نه کې وای او مساله دې سره خوځه پینو صحیح خود درو بنه وي د ځان باندې جوړه چې نه تاسو کې دا مساله څنګه غلط نه ورزي غلط وو ولي وای زه شرمېږم نو دا شرم دې خوښ دی کله قیامت شرم دې خوښ دی نتر زیمه سوئی نا رازی نتر زوری خونه نو ما دا توسوئی پا تعلیم پا دعا ذکر کئی چی دعا بکے سڑے دی پا دین کی دوکا نکی حدیث کی راضی نبی علیہ السلام وی سڑے منس کئی شیطان ورد بزڑکی وی دا دغا شیطان ام خنزب دے وی تا خود دو رکاتا اکڑو کلوی تا تری رکاتا اکڑو کلوی تا چلو رکڑو ستا پا خبالی یقین بارین امون سکورای نو نبی علیہ السلام وی دیرے پڑکی وی ما ام دقا کلیو کومی بس تا چی سکے ہو دا شیطان میں نرز دوبارہ نرز سم مستقیم یا با خبالا خبر اکلک شا زوی جیسا کہو شکی سڑے دے وی دے شکی سڑی شک بسن ختمی دے وی زا او دست کو یو بیرے او دست کو درے بیرے ہر اندام منزو شیطان وسوسا قرز وی تا دانے دے وی ما دا سر انزل ہے ندو دسی موز کو بس دا شیطان دوبارہ بدا مسیح نرز خو قدر دے شیطانو منالا چیارا ما کو مخ ندے انزل جو کینا تاسو بشکیان لیدلی الله رضا ټول مسلمانانو سره لاسونه اینځي د لاسونه پټونه وخی دی په بشتره کې چوده کیږي په مخه بشتره پاکي اجزارانو ته دومره تکلیفي چې هغه تا ته وي د بشتره پاک نه تا نه تبوس کوي ما ته ودرېږه زما د او داس وشو تا نه تبوس کوي زما د امون وشو ما وای الله اکبر ویل ما سبحانك اللهم ویلو د دې شک په سر ختمي چې په قصد دي سکو د دې وجه په قها وای د یو سړی دا شکی چې یار زما د وړو بولو مساله ده که زما نه واړه بول ساتي چرته شک دی نو د تل څه پکار ده چې دې استنجا کې د وړو بولو نو دې خفتک طرف ته لګي سپیډ اسی وبو گزاري لګي وبو دي گزاري عامي نو چې دې لګي وبو گزاري په دبا نه دا یا خواله لګي نو دې به وای چې دا د وړو بولو یا خواله نه ده دا خو زما د هغه وبو یا خواله ده چې ما په خپل غزاري کړی دي شک به ختم شي او کدس نه وا شکی سړی 14 تکې رسخه زیه کی سملی په مخه بشتره پاکي دا کمی شک ختمې دل او علاج دادې چې ته به یو پر هغه کار کې او چې ستا په زړه کې دار ازدان کې وایدا سره دیونی شو زوی دي کو دا به خپل ختمې الله به ختمې قران زکه ما ته دعا کوي چې یو سړی دې په دین کې خرابې نو دعا به څنګه کې ربنا اے رب زمونگا لا تزغ قلوبنا مکه گئے زونا زمونگا بعد اذ هدیتنا ورستو دا غینا چتا ہدایت کرے دے مونتا طول خلق تا اللہ ہدایت کرے حدیث کی راضی کل مولود یولد علی الفطرہ ہر بچے اللہ پہ اسلام پیدا کی کدے کافر پہ گور کیوں نہیں دے مسلمان دے دے وجہ دے کافر نابالغ بچی چمڑشی امام بخاری رحمہ اللہ وی دا بجرت تزی انا بالغ دے اجس سن خبر کل مولود یولد علی الفطرہ بیا چی کر دے بلوغ تو ورسی فابواه یحبدانی او ینصرانی او یمجسانی لا دیا یہودی جوڑ کی یا دے نصرانی جوڑ کی یا دے مجوسی جوڑ کی یہ پہ اسلام مانے کر دا خود پلا راغ تربیت دے نو آر چاہتا پزڑ کے اللہ ہدایت کرے وحب لنا راک منتا او بخ منتا ملتن کد اقبل طرفنا رحمتا مضبوط والد دین التمرات رحمتنا مضبوط والد دین
رحمتا مضبوط والے نذین او دا سورہ کاف کی مشتے لسم نمبر آیت انکا بیشک تو انت خاص تو الوحاب دیر بخون کے بخشش کے ان کے وحاب مانا منگل دا اسلام مالا سی را کرلے خیراتی را کرلے منگل سوال و مینل دا دے کرلے منگل سے درخواست نہیں دے لکلے دا اللہ پا کروڑا و اقصانات دے پا منگل چھ منگل دا مسلمان پا کور کی بھی جاتی کافرون تا پسو کے ارمانون اکے دا خو دا جون ٹول لڑزیدل لڑزیدل لے دے سار چی پاسی چھ خو سنے نکڑے سب انتخی سار چی پاسی ندیو ندا اللہ وزا غستلے شہر چھ اول بود تکینے اللہ با دے خوارا زی چھ سنیش تی اول بود تکینے بیادا غم جدا حالات تی چھ مڑکی کن جدا حالات تی چھ نمری نو پا دیزی اور اللہ بازو کینی یو دا یو طرف زور کے بند بل طرف جسا کیوشنی وی ولی وی چھ دا پرشتو دا حال دا غا حالات و زنگدن دا سخت نے پا آمان کو پرشتو کو صلی اللہ سے گزارا کولا تا خوز دا سر گزارا ہونا کرو دا سی چل لے اور سر ہو حالات خراب وی سیزی پل پلا پل ترا پل امور پل نکا او پا آغا دارو بانی او سیزی دڑی پی کی دی بیا دیکھی دی بیا پی لپاس تیل پی سوک گرزائی چی دی مڑی تا سوک نیز دی دار سلی کار نوے اولا نیم ماچس پا سوک ورکائی چی سوک دی مڑی تی نیز دی بیا ایرہ پا علاقو کیویشی زیادہ پا گیابازی نیز دی زیادہ کوئی دار سندو نپلار دی اندوانا سرکی نیجو ٹول تاریخ دو گئی یقین مدر ایجو تسلو گئی اگر شرمی کی وہی منہ دا مسلمان کو مسلمان دے اللہ لوئی کمال اور کر لے مدی کلمہ کڑے لوئی زور ربنا اے رب زمانگا انکا بے شکت جمع کون کے لیاو من پاغ اور اس کے لارے بفے چنشت دے شک پاغے کے ندی سورت 194 میں آیت کے حالت جملہ اس رئیو سے کا لا تخزنا اللہ من پاغ اور از وانا شر میں اللہ اللہ دے من دا غصفت اور از دا شرم نو سایت دا بے شرمین ہے نا دا شرم نا دا شرم نا دے اللہ من گو سایت اللہ دے من طول آلتا عزت زمان نصیب جون جون آگا طول مخلوق بولا ہے آدم علیہ السلام نا رواق لتر آخری امتی در نبی علیہ السلام کو رہے جبریل امین بولا ہے پرشتے بولا ہے اعلان بکے گی پلان کے پلان کی زوے پلان کی خاندان پلان کی نصب پلان کے علاقے والا کامیاب شو لال جنت تا چار چار پیر خلق و تاو خی اگر طول با یو بل زیری ور کئی اللہ دے مفاقی کی روی چی بل طرف کا اعلان شو پلان کے دے پلان کی زوے پلان کی خاندان پلان کی نصب والا تباہ و برباد شو جانم تلار مئی خواہ چاہتے ہوئی رسل ہوتا ضرورت نشتی اگر طول چی کم دا ملگیری دی پلوان دی طول با یو بل تاگوری استر گونا با یو خیزی اللہ دے من دا دغی نو سر خطرناکی خبر یا دنیا بس سی من دنیا کی کبھی امتیان کے پیر شو ہے بیاور سپلیمنٹری دے کرنشی نمبر دے کمی دی ایس مسئلہ نشتی ویدی چی کنو کچھ نمبر دے زیادی آئے کم ہونے چی کار لبے اور کے بل کار لبے اور خود سب ہوئی شی سب انا قلوہ کی استازان لبے ڈوڑے کے دے جو خاک بنا کے ایزان من انگارا کی سب اکی کرنے کی گی جو پبل زی کے چرد ازان سرٹیفیکیٹ پر اپور آوالا اور آزا آل تدا شہن چلی وہ آئے وہ کدھا کسی بسی نے مخامفی یا با ہا کی گی ہو یا با نہ آئی دوانا نکی گی یا ہار دے یا جیت ان اللہ بے شکا اللہ لا یخلف المیعاد خلاف نکے دخل وعدونا اللہ دا اللہ وز کرنے چلے انسانا ما ترازی دا اللہ وز دے دا اللہ بیا دو مقامات تی یو طول مرد خوابو دے یو طول مرد ترخو طول عمر دا خوابو طول مرد ترخو اے کم نخری نکی گی نبی علیہ السلام و والذی نفسی بیدی ما بعد الموت من دا الا الجنت و النار نمرگ نرس تو صرف دو زین دی یا جنت دے یا جانن درہم زینش اعراب چوئے دے چا وقت پورے دے طول مر ندے اعراب کسان چلین آغا بیام جنت تزی و هم یتمعون دے جنت تم اکی چھون با جنت تزی اللہ دے ہم طول با جنت کیو زی اللہ دے زمان مال جان بخل اللہ رکی قبول اللہ دے زمان مال جان دے اس کو تلن پورا ٹھون نو سا چې د وسه پورې زمون نشوي دي که مونږ ته یاد دی او که زمون نه هیر دي قصدر شوي دي او که خطا دي الله دې په ټول باندې د عاقب قلم را کوي زمون چې سونه مشران او پات شوي دي نه نه ورځي پورې الله دې ټول ته مغفرت نصیب کوم خیال دې میاد دي او پات شوي الله دې ټول ته مغفرت نصیب الله دې زمون د دې عمل حفاظت وکړي الله دې د مسلمانانو حفاظت وکړي الله دې زمون په کورونو باندې د حیات ساتلو نه فارق الله دې زمون د کورونو د بيدینۍ د اړې ختمي
الله دې زمونږ په کورونو کې د قران کریم او د احادیث د نبی اسلام اوازونه راوچل. الله دې زمونږ الواد دیندار کړي. الله دې زمونږ ټول اهل او عیال دیندار کړي. الله دې مونږ ټول په جنت کې د نبی صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې یو ځای کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه.